د پاکستان د بهرنی چارو وزارت وایاند وای چې د هند په مالی ملاتړ ترهګری ډلې زمون خاوره کې فعال دي. پر افغان حکومت پاکستانی چارواکو یو ځل بیا سخت ګزارونه کړي. د پاکستان د بهرنی چارو وزارت وایاند وای په دغه هیواد کې ترهګری ډلې د هند په مالی ملاتړ فعال دي او تاوتریخوالی کوي. ممتاز زهرا بلوچ په اسلام آباد کې خبری غونډې ته په خبرو کې زیاته کړې چې په نږدې راتلونکي کې به پرې حق له حکومت په فصل معلومات شریک کړي. د هغې په خبره په پاکستان کې له ترهګرو ډلو د هند مالی ملاتړ د دغه هیواد حکومت اندېښمن کړی دی، خو هند بیا د پاکستان حکومت په دغه هیواد کې د وسلوالو په ملاتړ تورنوي. اسلام آباد په روان تاوتریخوالي کې افغان طالبانو ته هم ګوته نیسي او وایي په افغانستان کې د پاکستان ضد وسلوالو ته یې پناه ورکړې ده. ممتاز زهرا بلوچ نن هم وویل چې تمه لري افغان ځمکه د پاکستان خلاف ونه کرول شي. هغې زیاته کړه چې اوس د تحریکي طالبان پاکستان پر ضد د افغان طالبانو د هڅو او د اغیز په هکله یې څه نشي ویلی. دغه راز پاکستانی پولیس وایي چې د اسنادو له مخې په ډیره اسماعیل خان کې د وروستي برید ځانمرګی بریدګر افغان و. د پېښور پولیس وایي چې یوه اونۍ وړاندې په ډیره اسماعیل خان کې د امنیتي ځواکونو په مرکز د برید د تاراخ په ګډون 9 تنه وسلوال نیول شوي دي. د ترهګرۍ ضد ادارې سی ټی ډي د اسنادو له مخې دغه برید تاراخ د ډیره اسماعیل خان د درابن سیمې سره تړاو لري. د ډیره اسماعیل خان په ځانمرګي برید کې 1.5 پاکستانی پوځیان او 6 وسلوال وژل شوي ول. د سی ټی ډي چارواکو په وینا چې د ځانمرګي بریدګر په ګډون 6 تنه بریدګر د افغانستان اوسیدونکي دي. تیره اونۍ د ډیره اسماعیل خان په درابن سیمه کې د امنیتي ځواکونو په مرکز د وسلوالو په برید کې 1.5 پوځیان وژل شوي وو چې په ځوابي برید کې بیا 6 وسلوال هم له منځه ولاړل. د افغانستان د اسلامي امارت حکومت چارواکو تر اوسه د پاکستانی چارواکو دې تازه څرګندونو ته کوم غبرګون نه دی ښودلی، خو له دې وړاندې دا ډول خبرې په کلکه رد کړي دي.